کندهار د 1250 فارمونو په لرلو سره د چرګ د غوښو په تولید کې پر ځان بسیا شوی. د کندهار د کرنې او مالداری ریاست مسولین وایي چې کندهار کې 1250 باب د چرګ د غوښو تولیدي فارمونه فعالیت لري چې د کندهار اړتیا په بشپړ ډول پوره کړي. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت بهرنیو بازارونو څخه د چرګ او د چرګ د غوښو واردات بند کړي او غواړي چې کورنیو تولیداتو ته وده ورکړي. د کندهار د کرنې او مالداری ریاست مسولین کندهار کې د چرګانو د روزنې او ساتنې لپاره پر معیاري ساتنځایونو کار کوي. همدا کندهار کې د چرګانو د ساتنې او روزنې لپاره نوی او په معیاري ډول تازه جوړ شوی فارم دی چې د همدې ډول فارمونو شمیر په دې وروستیو کې زیات شوی. د کندهار د کرنې او بولګولو او مالداری ریاست د حیواني روغتیا مدیر ډاکټر محمد فهیم ماتیک وایي چې د اسلامي امارت له راتګ سره امنیت تامین شوی او له برکته ګڼ هیوادوال کندهار کې د فارمونو جوړېدو په برخه کې پانګونې ته لیواله شوي چې په دې سره د فارمونو شمیر تر 1250 باب پورې پورته شوی. خو مسؤلین یې د معیاري کولو په لټه دي. نوموړي زیاتوي چې د کندهار مارکیټ په ورځني ډول تر 10000 کیلوګرامه د چرګ غوښو ته اړتیا لري، خو د کندهار د فارمونو تولیدات تر 15000 کیلوګرامه پورې رسیږي چې په دې سره د کندهار اړتیا پوره شوي او نور ولایتونو ته هم صادرات لري. د غوښو فارمونو تقریبا مشکم ثبت کړي رجستر زموږ سره په امارت سیاحت حیواني کې تقریبا 6500 فارم دي په کندهار کې چې د غوښو چرګان تولیدوي یا روزي، او څنګه ته هغه تقریبا اوس هم چې اطلاعات لرو یا خبر لرو تقریبا 1250 فارمونه رسیږي. تقریبا موږ کولای شو روزانه تر 2000 تر 3000 تر 5000 تولید روز موږ فارمونه چې هغه 1000 کیلو چې موږ د شهر ضرورت دی هغه پوره کیږي. هغه نور چې زپ کیږي هغه موږ نور ولایتو ته هم د کندهار فارمونه غوښي هلمند ته یا مثلا روزګان ته یا زابل ته تا کابل ته انتقالیږي. د هیواد داخلي تولیدات کده قیمت له پلوه چې تمامېږي، خو تر څنګه د کیفیت له اړخه هم د ډاډ وړ وي. کندهار کې د چرګانو د غوښو پلورونکي وایي د خپل هیواد داخلي تولیدات پلوري، د داخلي تولیدات هویت معلومي، کیفیت یې شوی او هم پلورونکو ته ډېرې پیسې ګټي. نوم یې سامد دی، دغه کسابي کوو د چرګانو کسابي کوو. زموږ خپل فارمونه دي، د کندهار فارمونه دي، ډېر ښه ښایسته چرګان دي. خارجي چرګ سره نسته اوس کاګی چې چرګان چې ټول زمر د وطن کې پد ډېر خوندور چې دا پاکستانی چرګان چې براکله د مخه وزرونه بیا ماته سینې بیا شینې وې دغه به بس دا کسابم تاوان او بس په دغه غوښ کې به سورتلله. نو وس مر چرګان چې بس ډېر خوندور زمانو مزاد غفار دی. نو دا کاروبار دا چرګ چرګان کاروبار کو د غوښ دا غی دا کو اوس مر ارزو دغه حکومت صدا د خواهش مو دا چې مثلا خارجي چرګان پر موږ باندې باندې زکات به میاش مخ یا درې میاش مخ کې پلاو اساس ولرې پاکستانی چرګان راایلاسول پرموش باندې ډیر تاثیر وکړي چې موږ 200 کیلو د ورځې استل بیرته سل کیلو ترا ورسه ګور دا خلک پاغه کې مرزو نسته مشکل است نو پرسته ستر زی پکشي کړه. او بل موږ کندهار مشخل دوغه پرمان درو چې مشخل غیر کندهار ولایت پر کولای شي. بلور د کندهار اوسیدونکو وایي که د خپل هیواد د چرګ د غوښو څخه استفاده وکړو ګټه به سوداګر هټیوال په فارمونو کې په کاربخت کسانو او هیواد ته ورسیږي او هم په یو ډول د مالداری په واده او د هیواد ملي اقتصاد په بډاینه کې عام خلک برخه واخلي. من جانم ان شاء الله غوښم د دغه ځای چې چرګان دغه کندهار فارمونه چې اګه یم دغه ځای چې پاکستانی شان ته باندې نرمه خرابله دا غوښتنه مو زنیواله چې بعد په کندهار کې خارجي شی رانیسي لکه چرګان واګي و دا شی مې بعد رانیسي د خپل وطن غې شخون کې چې زمونږ ترکی محمدي دی. خوشاله خو ډېر چې هر شی زمونږ د خپل شی اماده سي خپل شی مو ته دلی په خپل ملک راته پیدا سي نو مو بل چاته ضرورت پیدا نه کو او کوم غوخي سي په خوا د پاکستان سره اتلي د غوخو د دې غوخو کیفیت تقریبا یو څه فرق سره لري. مخکې هغه غوښه چې وه هغه یو رقم ته وه دا بل رقم ته وه اوس ډېره نازکه او ډېره ښایسته غوښه. د مسولینو په خبره چې مخکې به کندهار ته د چرګ غوښه له نورو ګاونډیو هیوادونو واردېده، خو د اسلامي امارت د پریکړې پر اساس د بهرنیو مارکیټونو څخه د ژوندیو چرګانو د چرګانو د هګیو او غوښې واردات بند شوي چې یادې پریکړې مثبت تاثیرات له ځانه سره لرلې او له برکته یې د مسولینو په هڅو او د خصوصي سکتور په مټ د چرګانو د ساتنې او روزنې د فارمونو په جوړېدو کې د پام وړ ډېروالی راغلی.